زما رحمت زاده نوم ده او د دې غټ زما نظر خراب شوی ده او د 2015 نه مخکې چې کم ده نو دا غینا مونږ خپل کاروبار کوم په پندې کې په کم سکم خرچه ډیر راځي کاندې 3 لک روپے تر نه مخو د 500 روپو د خپل دغه وصل کیږي بشی کنا اے ورور د توای چې د یار بشی کنا د خوارو د بی وسو مددګار اے ورور د توای چې د یار بشی کنا د خوارو د بی وسو مددگار بشی کنا اے ورا در دوائی مددگار دوائی چی دیار بشی کنا دخوارو مددگار بشی کنا بشی کنا. بسم الله الرحمن الرحیم. زیم تاسو ورو رسن خان او تاسو ګوري هماره سوات نیوز. نن په شور غټ کې موجود دی دلته کې داسې پیوسه او مازوره مشر زمنګ سره موجود دی د کم چې د 13-15 کالونو د سترګو نظر تللی او هغه ته ډیر زیات مشکلات دي. مخکې به هغه د کپلې کاروبار کوو خپلو بچو له به محنت مزدوري کوله د دوه ټیم روټۍ به پیدا کوله. نن هغه چې دی نو هغه ډیر بیوسه دی. د هغه سره سره چې دی نو د هغه یو ماشوم زوی دی چې هغه خپل سبق جاري ساتل غواړي. نو د هغه هم د سترګو نظر نشته. د هغې په علاج باندې ډېر خرچه راځي. نور تپوسونه به کوو د دیونه چې دوی په دې حوالې سره سوی غواړو. زما رحمت زاده نوم دی او د دې غټ علاقې اوسیدونکی مخ او وسن مخکې مې خپل کاروبار کوو. زه خدا ویل غواړم چې زما چې د 2015 نه په ایسته باندې زما نظر خراب شوی دی. د هغې نه مخکې ما د کپړې کار کوو او خپله غریبي مزدوري به مې کوله. خپل بچي به مې ساتل. واړه واړه بچي مې دي. مشره زوی مې هم دقه دی چې دا ناست دی او دا نور واړه واړه ماشومانان دي. د هغې نه پر ایسته چې دی نو به زما په خپله نظر خراب شو او چې هغه ما خپل علاج مالم څه وسوکو خو هغه ونه شو. اخوس نه کیږي او دغه دی. دا په دې علاقې خلکو ته زما دا درخواست دی سیاسي مشرانو ته ټولو د موجوده وخت چې څونه د حکومت دغه دی او ټولو ته زما دا درخواست دی. زمونږ دا ویډیو او دغه کې هر چا ته میسج کی او په دې ویډیو په ذریعه باندې د خلک خبرومه چې زمونږ سره د دې مناسب دی ماشوم لپاره زمونږ سره علاج زمونږ سره سلاس وکړي. ستاسو د سترګو د نظر چې دی نو دا خو ممکن نه دی ډاکټران وایي که نه. نو ستاسو د زوی د کوم نظر چې دی نو دی پرس که دې علاج وشي نو دا به حل کېدای شي. زما نظر چې دا مشکل دی زما علاج او زما د زوی د علاج چې دی نو دا ممکن ده چې وشي که خیر. نو او په دې باندې تقریبا چې دی نو څومره خرچه راځي په دې د ستاسو د بچي په دې علاج باندې؟ زمونږ د بچي په علاج باندې اوس زمونږ 3-3.5 لک روپۍ مونږ چې په حساب کو راځي. نو زما سره خو نن سبا د 2 روپو درک نه لګي. نو زه به خپل بچي له علاج پسه وکړم. زه خو خپله بچو له هغه سیروړه نشم پیدا کولی. زمونږ د کاروبار څوک نشته. په پردۍ کوټه کې ناست یم په دې حالت کې یم او مخکې مې کاروبار کولی شو اوس د سره کاروبار نشم کولی. وا ته کسه کوړمه مې دا لس او مطلب دا چې زه د هغو هغه بچو هغه تعلیم نشم رسولی. د هغو ته هغه سبق مې نشم بیلی. دې واړه به سبق وویل لسم مې په پاس کړو. دغه لسم چې دی نو پرایس ته مدرسه هم یوه سره وس تا ته دې موجوده شوی دی او مطلب دا چې زما سره زما د دې علاقې سیاسي مشرانو ته او ټولو مالدارانو خلکو ته دا درخواست دی چې زمونږ سره په دې کې خامخاص تعاون او امداد. مخکې خو زمونږ دا کاروبار و چې مخکې ما کپړه خرڅوله. ما به په شا باندې ګاټلۍ وړه نو په دې غرونو به ګرځېدم او هغه کپړه مې خرڅوله. دیاړۍ به مې کوله. اوس ته دا دیاړۍ نه دا کپړې د خرڅ نه وتی یم. زه خو په دې حال ناست یم کور ته به دواړه سترګو ړوند شوی یم. اوس په دې بچي باندې مې وس نه راځي چې زما سره پیسې وي زما وس کېدی. نو دی ما پرون مو علاج له بولو خو زمونږ سره بې وسه وو. زمونږ سره د علاج پیسې نشته. خالصه د پیسو د لاسه زما را بچی چې کوم دی لکه زمانه خرابېږي او ړندېږي. رانه زلمی سړی دی. نو دا ډېره د افسوس خبره ده او ډېره د جړه خبره ده چې تاسو زمونږ سره په دې کې زمونږ سره ملګرتیا وکړئ. د ماشوم د علاج وشي نو دا به ډېره ښه وشي. زه خو پرېږده زما خاص علاج نه کېږي. چې د بچي د علاج خو وشي دا اوس ډاکټران چې تاسو کوشش وکړئ. نو زه څنګه کوشش وکړم که پرس که ستاسو سره څوک تعاون کول غواړي زمونږ د دې ویډیو په ذریعه باندې نو تاسو هغو ته خپل لږ د ایزی پی سی نمبر چې کمی نو هغه ورته ووایئ چې ستاسو سره په هغې باندې رابطه بیا وکړي. ټلیفون نمبر ورته ووایم. ها زمونږ د ټلیفون نمبر دی 0343
89 77 466 زما نمبر دے اور پدی زما سر بالکل رابطہ کول شی زمان تپوس کول شی دا خبر درونگ نہ زما گٹ کلے دے گٹ شور او متخیل او دقه می کول او استاد دا کم علاج چ دین دا ممکن دے ڈاکٹران سوئی ممکن دے وی لچ تاسو کوشش کین اللہ پاک ان شاء اللہ رحم کی نظر ورا شی استاد علاج سب دے پیسو دے وجن لگا پاتے دے او جی بالکل پیسو وجن سے پاتے دے منگ د خپل پروگرام هم په دې ځای راټولو د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې د دیو د اواز ټولو خلکو ته ورسي او هغوی سره امداد وکړي.